برکې چې دا رسولیت ته نږدې هم مناسب د تقابل ادیان سبق شروع په تور د مقدمه التموسو خبرې ویل دین او اسلام تفصیل موکي بیا هم د ساينس او اسلام په حواله سره څو ضروري خبرې وکړي دین پس یو بل عنوان دی وی مذاهب کیسے وجود میں آتے ہیں توجہ کوي د دې خبرې خلاصه ده مذاهب په وجود کې څنګه راغلي وای دا دغه سينو چې یو سړی را پاسې دو بس اچانک یې اوسې عبادت شروع کړه اصل کې تقابل ادیان کې یو اصطلاح راځي چې ورته مظاهر پرستی ویل کی څورته ویل شي مظاهر پرستی یو چا په یو سیس کې یو خاصیت ولیدو بس دغه عبادت شروع نور یې وکړو وير په دې نور کې ډېر فائدې دي ګوره دا نور چې چرته وی انسانان ژوند تیرې په کوم ځای کې چې دا نور نه وي هلته انسان څه کې وو کې میانم ژوند نشي تیرول لکه یو قانون وغیرہ علاقو تلاړ شي د دې کارخاني چلیږي وغیرہ وغیرہ سمندر دلته کې موتیان دي دي کې ری دي دي کې قسمه قسمه سيزونه دي د دې عبارت شو ور دلته دا سوزول کوي دا چې په خې نور کارونه مونږ لپاره کوي دا د ور عبارت شو دې ته ویل کې مظاهر پرست دې خلکو کله دا سوچ ونه کو چې بدی سيزونو کې د اثر اچون کې سوچ یو خبره ور سره بلم کوي چې تاسو زین ته دا راځي چې مړه مخکینی خل توجه وکړي مړه تاسو زین ته دا خبره راځي چې دا خلک هم د ساينس او ټکنالوژي سره نه بلګو ناشتاو په دې دا خبره دی غلطه ده هغه خلکو چې څومره کمال مهارت په دې سيزونو کې حاصل کړو په ساينس کیمستري دې سيزونو کې چې نن سبا خلک دغه تصور نشي کولای هغه خلک د فرعون په لاس دې څه مسالې لګولې ترنه محفوظ هغه زماني خلک وګوره پس مګه ناز وبره نو خطلې د هغه ځګینه و سیارې دریاب کړې هغه خلکو لږ تاسو درې مولانا حفظ الرحمن سیوهروی رحم الله علوم القرآن راواخله قصص القرآن راواخله دې قصص القرآن کې رنگین چې کوم چال دي په دې کې د عادیانو سمودیانو د دیوغه کلاګانی ورکړي په یو کاني کې هغه پوره کلاګانی جوړې کړي په دغه کاني کې کمره ده برمده ده کړکۍ دي د کاني روشندانونه دي دروازې په دې کاني یو کښتۍ کې جوړ کړي بار نه بګیزه نه دی لګولې تا ورته عقل وګوري دا کم کاریګرانو نو دا خبره کوله غلطه ده خو دا خلک اصل کې مظاهر پرستو یو سیس کې اثر او تاثیر وکړو بس د عبادت شروع کړو چونکه روحي تعلیم نه محروم او غریبان دی وجنه یو چې کله ابراهيم عليه السلام د دیو د معبودانو خلاف आवाज ولګو دیو څه وکړه نو خو پانسي کو نه پکانو وشتو نه بل سزا ورلا دیو سزا څه ورلا بل دا ور دغه وخت زیات آتش پرستو دی ویل دا ور زموږ معبود ته بس دغه خدای ته حواله کې چې غیر سره وسو نو مظاهر پرستی د وزیره په دنیا کې مذاهب زیات شو مذاهب یعنی دا اب مذاهب د ادیانو د زیادت وجه سره مظاهر پرستی صدا مظاهر پرستی مو پیژنده او زمونږ خلک بلړ شي قبر ته ورشي قبر کانی په ځان راځي د قبر خاوري په تاسو مقدس ګړي وي دا د وینه محروم او دا وینه متاثر مونږ چې کله ورته باز شروع کوي ورته اولیاء ده موږ ته مونږ اولیاء منو د اولیاء منو تاسو اولیاء منئ الوهیت او معبودیت تم رسول دي دغه شرک دی راځي وایي بسم الله مذاهب کیسے مذاہب کیسے وجود میں آتے ہیں وجود مذاہب کا سبب دو لفظوں میں یوں بیان کیا جا سکتا ہے کہ جہاں مظاہر قدرت کی کوئی عجیب و غریب تاثیر دکھائی دی اسی پر فریفتہ ہو کر اسے خدا سمجھ لیا اور یوں ایک نیا دین وجود میں آ گیا یو سړی لاړو ویره ز پلان کې بازار تلاړم مال ته دعا وکړه زما پلان کې بیماری و زخه شو زه وس نور شروع داس دغه معبود دې جوړ کړته بعد توافونه شروع دغه مذاهب پرستی ملکان کې یو چې نه دریافت شوی و زه چلو وخت وې مغه اس موقع پر اس بات کا قائل ہونا مشکل ہے کہ زمانہ قدیم کے لوگ عقل و شعور و فنون متداولہ سے نابلد فنون متداولہ یعنی سائنس کیمسٹری فزکس وغیرہ شو کیونکہ کیمسٹری میں ان کی مہارت اتنے مسلم ہے کہ آج کے جدید ترقی یافتہ دور میں بھی اس کی نظیر پیشلی ہی کی جا سکتی چنانچہ فرعون کی لاش کو انہوں نے ایسے مسالے لگا کر محفوظ کیا تھا کہ آج تک وہ محفوظ اور موجود ہے اور اس پر مستقل کئی مقالے لکھے جا چکے ہیں لیکن آج تک ان مسالوں کو دریافت نہیں کیا جا سکتا
نه غیر مثال موږ شیخ ادریس صاحب کیسه کوله وای ما یو شاګرد و کال لتلو او واپس را کیسه کوله چې زموږ په دې کې تشکیلو شوی سمندر غاړه ولته شادوګان ډیرو چې کله مو واپس یو پاکستان ته خیری ورځ وي هغه یو حاجی صاحب پکې و امیر صاحب هغه ګیره توروله او ځان ته دغه رنګي خو نیمه ګیره تور کړی و اشادورا رنګ شو ګډه سمندر ته ورځو نیمه سپینه نیمه تور پات جمعیت جنډه کله ورځ به دی چې په سره ډېر څه اوسه وسه کولای شو نه هلته راشه ملاوي دوم نه دره بیا هغه شادیو بل اوس چې په خو هغه شادوګان رااله انا غری کې چې کله ور دیو بل کړه ور ختم شو دیو پاس کرو باندې سزیلی راوړی وغه ور واچولې هغه چې کله یې رسوري شادوګانو بزان مګلې او تورې دی د دې کسان ورته لته طریقه تر خې چې د قصې پتی وځه ګیره تورې سره هغه شیزونه راغستو په ټوله ګیره ولا غول تورې کړه ګیره تورې شه په ټول یې خانه پاک ورې چې ورسره سره کوزش بیا په شرم او زه کور ته څنګه خلک وای تا کال ولا ګیره دی وخره به سلور مې شو ته بیا لاړو نو په دې دویم ځل چې دا ګیره راوخته د تک تور راوخته بیا عمرې تور راوخته نو شیخ صاحب وای دې ډاکټرانو تر اوسه پورې دې دوايي نه دی ایجاد کړې چې یخته مستقل تور حالکه شادوګانو سره شته دغه څه رسته هغه دې کې فرق ده کاری ته یې سره یو بل قسم لیکلو تفصیل به ودیږي وای علمی فلکیات میں انہیں اتنی مہارت حاصل تھی کہ بغیر کسی دوربین یا خوردبین کے زمین پر بیٹھے بیٹھے انہوں نے 5 سیارے دریافت کر لیے تھے جنہیں آج تک کوئی غلط ثابت نہیں کر سکا سورج کے پجاری بلا وجہ سورج کی پوجا نہیں کرتے تھے بلکہ انہوں نے اپنے یہاں مروج سائنس کے ذریعے پتہ چلایا کہ جہاں پر سورج کی کرنیں پڑتی ہے وہاں لوگوں کو زندگی ملتی ہے اور جہاں سورج کی کرنیں نہیں پڑتے وہاں زندگی تو بڑی دور کی بات نہ گھاس اگتی ہے اور نہ جانور زندہ رہتے ہیں چنانچہ آج بھی بحری اوقیانوس قطب شمالی اور قطب جنوبی میں زندگی نہیں اور وہاں کا پانی مچھلی سے خالی ہے ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کچھ لوگ سورج کی پرستش میں مشغول ہو گئی کچھ لوگوں نے دیکھا کہ مادی اشیاء کو آگ سے حرارت ملتی ہے اور آگ کے کارنامے بڑے زبردست ہیں انہوں نے آگ کی پرستش شروع کر دی یہی وجہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کی قوم نے صدائے توحید بلند کرنے کے جرم میں قتل کیا اور نہیں سوری پر چڑھایا بلکہ انہیں آگ میں ڈال دیا کیونکہ آگ ان کا خدا تھی گویا انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے خدا کے سپرد کیا تھا کہ وہ ان کے ساتھ جیسا چاہے سلوک کرے اسی طرح اہل مصر پانی کے بھی پجاری تھے اور ایک خوبصورت دلہن کو سجا کر دریا کی نظر کرتے تھے جو ان کے یہاں خدا کی پسندیدہ ترین عبادت تھی مظاہر قدرت کے پرستش کا یہ سلسلہ بڑھتے بڑھتے اتنا وسیع ہوا کہ لوگوں نے جانور تک کو اپنا خدا بنا لیا چنانچہ ہندو نے گائے کو اپنا خدا قرار دیا اور لنگور کو مقدس سمجھ کر پالنا شروع کر دیا جسے ان کے یہاں ہنومان کہتے ہیں وہ عبادت کی ہوتی تھے دبازی اصطلاحات یا دوی خبر بیرو سنو یو سے ذکر کی بل زینے وائیو ہنومان سے تو اگر وہ عبادت سری لنکا میں اب بھی ہاتھی کی پوجا ہوتی ہے اور مصر میں ایک زمانے تک اہل مصر ہاتھی کو اپنا معبود سمجھتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم ان کی غیبت کے صرف 40 دنوں میں اتنے بگڑ گئی کہ بچڑے کی پوجا شروع کر دی بچڑے کی پوجا شروع کر دی اور اس کی دلیل ان کے پاس یہ تھی کہ یہ بچڑا بے جان ہو کر بھی آواز نکال رہا ہے معلوم ہوتا ہے کہ یہی خدا حالانکہ اگر غور کر کے دیکھا جائے تو سامری نے جب اس بچڑے کو بنایا تھا تو اس کی ساخت ہی ایسے رکھی تھی کہ اس کے منہ اور پیشابگاہ کے سوراخ کو برقرار رکھ کر پیٹ کو خالی رکھا تھا اور یہ ایک عام سا اصول ہے کہ اگر کسی چیز میں ایک بڑے سوراخ سے ہوا کو داخل کرے اور کسی چھوٹے سوراخ سے وہ ہوا باہر نکل جائے تو اس موقع پر سیٹی کی سی آواز نکلتی ہے لیکن وہ لوگ اس حقیقت تک رسائی حاصل نہ کرنے کی وجہ سے بچڑے کی پوجا میں لگ گئی جسے تقابل ادیان کی اصطلاح میں عبادت الحیوان اور مستشرقین پر اصطلاح کی کورٹیزم کے نام سے پکارا جاتا مستشرقین در یورپ کے مولیان سے بھی مناسب ہو تو بس مناسب